الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده مبارك سيرة بيان ده سلسلة روانوا أو بدي سلسلة كي منغا ده خيبر غزات رسيدلو اغه تاریخی غزا چې پای کې نشنا ایمانی واقعات لرخ کړکړو او پای کې د صحابه کرامو محبت د دین سره د الله سره او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره راهکار شیو د دغه غزا په باره کې سلورم بیان دی بی توفیق الله سبحانه و تعالی د دین مخکې درې بیانونه او درې مجلسونه د دې غزا په باره کې شیو په آخرني بیان کې یو څو اهم مسلې بیان شوې یوه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د باقی قلاګانې څنګه فتح کړې بیا مال غنیمت په څه طریقه باندې تقسیم شوې او بیا مهاجرین و انصارو ته د هغوی مالونه واپس کړو په دغه منځ کې یو واقعه دغه عربي د بنډچي راپېښه شوې وه ایماني واقعه چې د الله سره رښتینی و او الله هم رښتینی کو بیا قصه دغه اشجایي چې د اشجا قبیلې وه او هغه د مال غنیمت نه غلا کړې وه دغه واقعه هم بیان شوې وه په اخره کې بیا دا خبره بیان شو چې حبشې ته چې کوم مسلمانان تلي وو هجرت یې کړی وو هغوی واپس رالو په قیادت د جعفر ابن ابي طالب رضی الله عنه کې او د هغوی سره راتګ کړی وو یوې قبیلې چې هغه د اشعریینو قبیله ده او په هغو کې مشهور صحابي دی ابو موسی الاشعري رضی الله عنه بعض فضایل موږ د دغه اوچتې قبیلې بیان کړي وو چې دا څومره اوچت خاندان دی او څومره اوچت خلک دي په دې ځای باندې خبره ودرېدلې وه او ختمه شوې وه د هغې نه بعد بیا کوم واقعات راپېښ شوي وو او څه چل شوی وو بیا مخکې دا به نن بیانوو بتوفیق الله او دومره خوندور سیرت دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې څومره پکې جوور زینو انسان ته خون ورکی او سړی وی چې بار بار مې اورېدې او هر مخ او هر وخت مې اورېدې نو الله سبحانه وتعالی دې زمونږ حشر د دغه اوچت انسان سره د قیامت په ورځو کې او الله سبحانه وتعالی دې موږ ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سفارش نصیب کی او الله دې هغه د لاسونو نه موږ ته د حوض کوثر اوبه نصیب کی موږ دا خبره بیان کړې وه چې دا کشتۍ والا چې کوم خلک وو کشتۍ والا څوک دي دا شعریین او هغه مهاجرین چې هغه حبشې ته مخکې تلي وو ټول کشتۍ والا دي دوی رالو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته او جم دغه وخو د خیبر دغه زاده به د دې کشتۍ والا ناشنا فضیلت راغلی دی هغې کې یو واقع به درته بیان کړم امام بخاري امام مسلم یو حدیث راوړی د ابو موسی الاشعري رضی الله عنه وایي بعضو خلکو به دا خبره کوله موږ ته منګ ته مراد یعنی کوم چې د حبشې نه راغلی وو وایي موږ ته به دا وي چې سبقناکم بالهجره موږ تاسو نه په هجرت کولو کې مخکې وو یعنی موږ پخا مدینې ته هجرت کړی تاسو اوس رالی نو موږ تاسو نه څه یو غوره یو دا خبره به دې بعضو صحابه کرامو دې کشتۍ والا ته کوله چې هغه د جعفر رضی الله عنه ملګری او بیا د ابو موسی اشعري رضی الله عنه د خاندان شو دوی ته به دا خبره کوله
نويجي دخلت أسماء بنت عميس رضي الله عنها وهي ممن قدم معنا وأسماء بنت عميس رضي الله عنها أسماء بنت عميس ده جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه خزله أو بيتي كلا جعفر رضي الله عنه بغزوة يا بجنج موتاكي شهيد شو نداغين بد بيادا أسماء أبو بكر الصديق رضي الله عنه تواد الشيوة ندغ أسماء يا ديتي ده أسماء بنت عميس رالة أو يدام من سرد حبشين راقليو نياغل لارد بيغمبر صلى الله عليه وسلم ببي بسي حفصة رضي الله عنها وبدغتهم كعمر بن الخطاب رضي الله عنه رأي جسنگ راگه نو دیخ پوری لور تیوی حفصیتا من هذه دا سوک در استفالا چی راگه لیده اغیو تی دا اسما بنت عمیس تا پلانی راگه لیده عمر رضی اللہ عنو تیوی الحبشیت هذه البحریت هذه خاخوی داغ حبشین چی راگه لیده اغا دریاب کی چی راگه لیده اغا دی کس ویاواو داگه دی اسما وازکوی نعم أوي منغا قيو ماذا حبشينا دلت هجرتكو ولنا هجرت من حبشيتا كدو بيا دلت رالو أو دريابك مسافروك ورالو عمر رضي الله عنه وتوي سبقناكم بالهجرة من تاسونا بهجرت كسيو مهكيو فنحن أحق برسول الله صلى الله عليه وسلم منكم من تاسونا زياد نجديو بيغمبر صلى الله عليه وسلم تح فغضبت وبدي بنا غدر سخت غوسش او دوتوي كلا والله فلامي دي قسمي دي سنيشي كده ولي ويتاسو خد پیغمبر صلى الله عليه وسلم سر دلته وسيدي يطعم جائعكم استاسو جي كم وگه وقت خوراك ملاويدو ويعيض جاهلكم او پتاسو كي جي كم جاهل سڑو بدين نو پوها پیغمبر بپوكو وكنا في دار أو في أرض البعداء البغضاء بالحبشة أو منك باغ دنياك براتو بحبشك منك براتو أو دا شادة بار براتو وذلك في الله وفي رسول الله أو دا غمو إذا اللادة بار منك تليو دا اللادة بيغمبر دا بار تليو وأيم الله أو باللادة قسم خرم لا أطعم طعاما ولا أشرب شرابا زب نسى شيخ خرم أو نبس شيس كم حتى أذكر ما قلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم استرسوش استاد خبر ما بيغمبرتني كلي ده شكاية بزاغتك ونحن كنا نؤذى ونخاف قسم قسم تكلفون ومنتم لو شويلي خلقوا يرويليو آغا برديز مكك منبراتو نمكورو نمسك بجندو ننتدى خبرك ايجي من تاسونا غوري ومن هجرت مخي كده غورا غويبا با دي خبا كيدو چه چابو تدوي چه دين كيزتانا مخيم بيا با خبا كيدو لگه سنگ چه نن سبا من خبا كيدو با دي چه سوكرا تووي چه زتانا با دنیا كي مخي اما زما جي تنخواه ستا دي ندير دا بس داغم دا مخرن بدلش چه او را دا تنخواه دير دا دا غطة كدار دي دا دا دير جي داد دي تو دا دا دي و دا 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 اوی با دین خبه کیلو خبه با دیشو چه گره دیوی چه منگ تاسونا گوره یو پیغمبر تا منگ نیش دیو با دی خبه شو او دا دی بیدینو خدا پروام نیشتی چه پیغمبر تا نیش دی دیو کنه دا دین سحال ده و رب الكعبه کسا پروائی نویزه با پیغمبر تا بیم و سا اذکر ذالک للنبی صلی اللہ علیه وسلم ستا دا طور خبر بزی چه تکو پیغمبر تبیکوما و اسألوه والله لا اکذب ولا ازیغ ولا ازید علی او مدق شام با دی تپوس کوما او دروغ با پکی نیوما و نو بکی سزیاتوما و نبس کموما پا دی که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را چرا غیدار ہے لپیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس و یا نبی اللہ اید اللہ پیغمبر ان عمر قال کذا و کذا عمر خو منگتا دیسی دیسی ہوئی فما قلت له نيتاو تسوي وقلت له كذا وكذا ما هو لم تغي جواب وركو
چه سیده تاسو خو مدینی تا مخ که راگلی خودل تا تاسو رزق ملاوی دو تعلیم که دو دا پیغمبر پخوا که منگا دا ناشناز مکه که پراتو غریبی و خلکو تنکڑی و خلکو را پوری خندلی دی قسم و قسم تکلیفو را موجود کردی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و تیوی لیس بی احق بی منکم لهو ولی اصحابه هجرت واحده اسماوی دا خبری دا ساتا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ زمان پا ملگرتیا بانی دیر حق دار ندیستا سنا تاسوم حق داری ہے تاسوم ما تلانیج دی لہو ولی اصحابه هجرت واحده عمر و دا عمر ملگر خو یو هجرت کرده دی سو هجرت کرده دی یو ولکم انتم اهل السفینت هجرتان و اکشتی والو تاسو خود دو هجرت کرده دی تاسو خو یو هجرت حبشی تا کرده دن دویم هجرت بیاد حبشی نمدینی تا کرده تاسو خو ناشنا خلقی فضیلت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیان کو دا کشتی والو یہ روایت کی دی سم رازی امام ابن سعد رحم اللہ روڑے وی اسماوی چی یا رسول اللہ ان رجالا یفخرون علینا بس خلق وی فخر کی او دا خبر کی چی انا لسنا من المهاجرین الاول من المهاجرین الاولین او منگ تداوی چی تاسو پا پوخانو مهاجرینو کی نئی منگ ہجرت کرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطی بل لکم ہجرتان استو سو هجرت دي دوا هاجرتم الى ارض الحبشه ثم هاجرتم بعد ذلك اولنا هجرتم حبشيتوك بدوم هجرتم مدينيتوك استاذ قدوا هجرتي عائشه رضي الله اسماء رضي الله عنها وي ويده دي سماد پیغمبرنا ووردو جبيد كشتي ولا شروش هر يوبراتو هر يوبراتو ما تيوي تواو وغا حديث سنگو ما في الدنيا شيء هم به أفرح ولا أعظم في أنفسهم مما قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم ويبدي الدنيا كي ديس شيء نو جي دوي بدمر خوشال شيو سمر جي لك يشتي ولا بدي حديث من خوشال شيو وخ بوخ براتلو وربي تكو يتاسو على حديث وي أسو پیغمبر صلى الله عليه وسلم سيويلو ناگه با تا بیان شروع که چه پیغمبر وی چه ستاسو دا پار دو هجرت دی با دو با خوشحاله شو پا دی خوشحالی دا پا کر دی و فی ذالک فلیتنافس المتنافسون او پا دی که دی مقابلو که مقابله کون که او پا دی که دی مخ کشی دی یو بلنا مخ کی دون که چه انسان تا فضیلت و اجر ملوش بیا پا دی حبشه که دی مهاجرین و باز دیر ناشنا مناظر لیدلیو اگه بیا بیا بیانوال او دیسه کی گی چی کل انسان ناشنا زمکی تلرش کل چی انسان ناشنا زمکی تلرش نو بیا سی دا آغازی اگه قیسی بیانی جو بیالتا دا چل شو بیالتا دا چل شو از باز کسان دلتا راشی سعودی عرب تا دلتا نیوی سوینی علتا بیانی علتا وینی دلتا بیانی بل ملک تلرشی بیا بیانی دو محبا شید تلیو امام ابن ماجر رحمه الله روایت روڑه ده جابر رضی الله عنه وی چه کل دریاب والا مهاجرین رالو ده خبره ده ساتی دوی تا گوره کل دریاب والا ولی کی کل کشتی والا کل حبشی والا نو کل چیم دی سرائشی پا حدیث کی و پا تاریخ کی و پا سیرت کی نو پوشه ده خلق چی وی کل چی ده دریاب والا مهاجرین رالو نبي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وتيجي ألا تحدثوني بأعاجيب ما رأيتم بأرض الحبشة سعجيبا مليدلي منتبين كده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده طريقة وجي ده أعاجيب به دير خوخيدو أكثر بدي ملغرو توي سناشناقي سواقيا كتالي دي بابو تليب بتعجوب كيشو أو ده إنسان تبيتون ده جي ده آغا خبر خوخيجي د نی دی دی او ول پیری وری ناغی ته په تعجب کې چې حدیث مو نو بس یو ځوان به کیسه شروع کړ بلا یا رسول الله اې د الله پیغمبر ولی نو مونږ ډیر شي کیسې لري دی دلته وی ته به بیان کوي وا وی بینا نحن جلوس مرت بنا عجوز من عجائز رهابینهم
وی منگا ناسو ڈڈم لگا ولی وا پدی کی او بڑی تیر شو چی دا غو پاگا دیندارو خلقو کی وا دا حبشی بکمو خلقو کی وا پا دیندارو خلقو کی وا دا بڑی لڈی رنشنا قیسا دا او پا صحیح سند سر را گلی دا امام ابن ماجر رحم اللہ را وڑی قیسی خلق کی خوچی قیسا رسن حسابی تی قرآن و دا حدیث نا یا حقیقی قیسی انسان لی دلی و بیانی کی یا ثقہ راوی نوز منگرد قیسی بلکہ دیسی قیسی چاہتا قرآن و حدیث خلافی دا بیاس دین نرے زکا امام مالک رحم اللہ بدا خبر کولا وی کسوک را تووی چی دا مسیر نبوی پا دیو گوٹ کی وور لگے دلے او بل را تووی چی دا مسیر نبوی پا گوٹ کی او کس ناست خلکو تا قیسی بیانی نوی دا غور می تک وقتی سمی تک وقتی غور ولی زکر چی بجی قیسو سرا دے دا خلکو دین گڑ وٹ کئی او دا زم پودی ملکونو که قیسا گو دیر دی کنا منگلان و غیران و پلانی زکا و پلانی تاریخ و پلانی ملک و پلانی و دا قیسی دا بزرگانو نو قیسا شتی با شریعت کی بیانه ولی مشتی و آغا قیسی چاگا مسندی سند لری حقیقتی قرآن و حدیث خلاف نئی دی زوانوی چی یا رسول اللہ منگا ناسو یو بڑی تیرش و جدیر دیندار خزو تحملو علی رأسها قلت من ما او پا دی سر بندی اوبر آغستی وی یو لوخی و پا غلوخی کی اوبوی او دا لوخی بیبا کم زیر خودو پسر یا خودو فمرت بفتن منهم بس اگو ناسو باز دا حبشی والا کسان ناسو والا کان وی دا بودی دیسی پا دیو بانی تیر شونو آغا یو ظالم پا کرا پاسی دونو دی بودی دا یو لاسی تاو کو او بے والا دیکور کرنو آغا رولی دا آغا بودی رولی دا فخر تعالا رو کبتی ها دا زنگنانی با دی زمک ولگی دو غریب رولی دا فانکسرت قلتو ها آغا لو خیمات شو آغا لو خیمات شو بیتی ملانی فلما ارتفعت التفتت اليه ويشكل رپاسي دون دغالك تي وكتو دا خبري دا كمو چي دا زنانة بوسكي دا دا زن سر نن صرف تدي درس نويسي دا تاوز رپار كافي دا ويكل جي دا بوده رپاسي دا وي سوف تعلم يا غدر اي بيدب اي غدارا تا تو بتولگی کلا بتولگی اذا وضع الله الكرسي کلا چه اللہ دا قیامت برزق پل کرسی کی وجمع الاولین والآخرین او کلا چه با اللہ ولنی ورستنی را جمع کی تا تو بتولگی وتکلمت الایدی والارجل بما كانوا يكسبون او کله چې بخپی او لاسونه خبری وکي فسوف تعلم كيف امري وامرك عنده غدا نو په سبب رته پته ولګي د قیامت پورې چې زما او ستا څه کیسه ده الله به فیصله وکي نشنا خبرې دی بوډۍ وکړي ډېرې نشنا خبرې ډېرې خبرې د هغو چته چا کې ایماني اله زم چې سړی ته ووایي چې سبا به پته ولګي چې کله الله کرسۍ ولګي او سبا به پته ولګي چې کله د الله عدالت ولګي د دې اخوا بیا د یېرې خبره بلې نشتي او چې کله خپې او لاس خبرې شروع کړي بیا به وي زما او ستا فیصله وشي نو دې سره مؤمن ډېر یریږي نو دی وایي راشه لکه که ستا په ما باندې لس زره یاله دي لاک واله خو دا خبره ماته مه کوه چې هغه ورځې لپاره ما سره جواب نشتی که ما تا له گزار درکړی سپیډه مې درکړی راشه ما مړ کا خو دا خبر راته مه کوه ځکه چې ما سره د هغه ورځې لپاره جواب نشتی دا د مؤمن شان دی الله په قرآن کې هم دې خبرې ته اشاره کړې ده الیوم نختم علی افواههم وتکلمنا ایدیهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
الله وزب باغ ورز دوی په خلوب باندې مهر ولګم د خپل اسونه به خبرې کوي به خپل قصه بیان کی مداخرت محکمه د ډیر نشنا محکمه ده نشنا په دې چې فیصله کول کې هغه عرش والے او نشنا په دې چې گوئی پتا بندی ملائک ورکی محکمہ کی گواہان گواڑی نو ملائک گوئی ورکی استاد عمل نامہ بم گوئی ورکی اوے استاد اخپیلا سودا بدن و بخفل گوئی ورکی دیسی گنجائش پا کیم نیشتی چیرا کی دیسی گواہان درو گوئی نو نا نو بیاد دوار اللہ ہم گوئی ورکی حدیث ناشنا محکمہ دا پر دغ محکمہ کی بے ظلم پچانکی گی ولا یظلم ربک احدا ذرب برابر ظلم نیشتی ذرب برابر ظلم نیشتی لتا او بے دغ حدیث محکمہ دا چی کم فیصلوشی ناغب یشی لیکن دا دنیا پر دی محکمہ کی تبیہ اعتراض کولیش دا قاضی پر فیصلہ بنی تا اعتراض کولیشی بیا اعتراض داخل که بی زمان پر دینے امراضی ہو بیا دا مسئلہ ہو گئی خواغ محکمہ دیسی دیچ اللہ وی ما یبدل القول لدی وما انا بظلام للعبید اللہ وی زیچ کم خبرو کم بینا بدلی افیسل بیا فیسل را بیتا اعتراض نیشی کولا چیزے اعتراض کم پا دی فیسل بنا اتا بس سنگ اعتراضو کی استا بدن با پخپل خبری کئی اعتراض سزے بگینا دی پاتی نو دی بودی دیالک تلی را ناشنا خبر اکڑا وی سوف تعلم یا غدر اذا وضع اللہ الکرسی وجمع الاولین والآخرین وتکلمت الایدی والارجل بما كانوا یکسبون فسوف تعلم کیف امری و امرک عنده غدا دیر دیر خبر ہے زکر ظلم بنکو اجازرہ دا اللہ پا محکمہ کی کہ کیس داخل کو کہنا یہ بھی اللہ اڑی بکی دا اللہ پا محکمہ کی جی چاک پل کیس داخل کو بے دا کیس دا شپی داخل کو وہ پا تاجودو کی اللہ تا ہوئے اور اللہ سر دا کیس پاتی ہے بے دا گورے دا دیسی کیس دیسی محکمہ نہ رہ چی دیر وہ خوشو کیس شو یہ شو یا ختم شو نا وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيًّا اللہ ایمانو گر سیری گیمنا اس کے در نوح علیہ السلام پر وقت کی چاہ سکیس اللہ سر داخل کردے اغم پروتتے در آغا وقت کی سونم پراتے دی اور دا جمع کی گی دا یو غٹ ملف جمع کی گی و فائل جمع کی گی اور دا فائلون اور دا کی سونا دا با طول پا غرز رکھ کر کی گی چلی بڑے و تا اشارو کردے چکر اللہ کرسی کی گی او دا ولنو او دا خیرنو فیصلو لبی اللہ بخبل رش و جاء ربک والملک صفا صفا اللہ ورہ بشی ستا رب بخبل برش نبی چی کیسی داخل کردے اللہ تو نام خامک شی یا اللہ دیسی شیو دیسی شیو بی بتا تا آوازو شی ستا و ستا دا پلر پنوم پلانے او دا پلانی زویر مخامخ دیشی دا غی کیس تے پا دی محکمہ کی بیا بدن اللہ تا پوس کئی ولی دی ظلم کڑاو ولی تا دی بودی للت ور کڑیو ولی تا پا دی سپنگیری بوری خاندلیو ولی تا دی غریب حق خوڑلیو ولی تا دا پردیز مکنی ولیو ولی دی دا خور او دا مور برخنو ور کڑی ولی دی پا دروغ و دڑکو سر دا حق خوڑلے یا طول تے پوسونو بدنے کی کہ جواب چاہ تیار کڑے جو خوڑی رکھا دا اتا خوبیا منگ سر نیشو ایلا خو مطمئن دے زکی جواب ہو سرشتی خو منگ سر خو جواب نیشتی من خود داوی کہ دا چارا بنی اور روپی نو منگ دی ٹکڑی ٹکڑی کی ہو چی کیس دا اللہ سر داخل نکی دا گئی نڈیر یری گو بیا پاگ ورز یور روپی بیڑی رکھتا خبر دا احتیاط کوئی دیر زیاد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی کرے دا قیسہ ووری دوی صدقت
رشتے ہوئے اگر بڑے ہوئے خواہ خبریں کڑے تھے کیف یقدس اللہ امہ لا یؤخذ لضعیفہم من شدیدہم اگر امت با اللہ سب پاک کی اور سب علی ذاتون ورکی چی پا اگر امت کی دا غریب حق سوک دا ضرور ننیشی آغستے دا امت بس کامیاب شی اور دا سڑے بس کامیاب شی جی دا غریب بہران و حقو نخوری او دا پردو حقوق ری دا سڑے بس کامیاب شی دی حدیث دا فائدر ہوئے تو دا واقعی میں تو اس تا با دی بیان کرد چی دیر دا عبرت ندک واقعی دا او خصوصاً دا دین دا هم واضح شو چی دا مشارانو دا سپینگیرو با قدر که من سبا دا دی خلقو پت نیشتی دا زمیر ملے کسی چلے بس دا دی بازو نا زناور جوڑ شوی دی بلکہ زناور تیم خیدی زناور تی سی دی خیدی دی دی بازو نا نو دا سپینگیری سر با گپ لگئی خاندی با پوری بیا با ٹوگی وکی لیکن اگر یو ویڈیو چلی گی تا سبری دی یو سپینگیری تے پکٹ مانے سادر چولے لاندی بکسنے بکینی اولی کی بیا ٹول ڈک ڈک بکھندیش دا امت با اللہ سنگ پاک کی او سنگ بے اوچت کی او سنگ بے عزت من کی چلی سپینگیرو سر دا حال کی گی ایو پس کوٹر بانی جان سر بڑا شاہ تک کینے او بے رو لے گئے او کینے او بے رو لے گئے او دا لکان پر اٹھول خان تھی نو دا سپینگیرو قدر و احترام کوئی کہ اگر دار چاہ سپینگیرے رہے گورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بچی کلا صحابہ کرام جہاد لے گل نوی بڑاگان بولا نو جنائی بڑاگان بولا نو جنائی او تو دیو مسلمان بڑا بے قدری کے دیو بڑای بے قدری کے مشرانو پوری خان دیو دا موبیلی چلو تیری نو بس دی دا باز دا مشرانو تسر کینی او تا پوسونی تکین اخو سادگان دی اخپل جوابونو ورکی اخو اخپل طریقی دوی تی ویڈیوگانی کئی بیدی دا پار چی زما دا ویڈیو وچیری یو خود دیر نیری گی چی را دا دی سپینو دکو نخو اللہ لم حیاء ورزی حدیث کی در حدیث کلی اسپین گیر اللہ تعالیٰ سوچت کی نو اللہ علیہ ہر سور کی تکی چا اللہ وی مال حیاء رازی اللہ وی مال حیاء رازی چی دی اسپین اوڈکو سر دما تعالیٰ سر اوچت کری دی وما تو وی مال دارا کا او تاکی حیاء را نلے جتا دی اسپین اوڈکو عزتو کی او دا دی قدرو کی او دا دی احترامو کی نگورا دی حدیث کی او صف وعید بیان شو چی تبا دا مشارانو سکے قدر و احترام بکی دیتا بکی اشارہ دا بلدہ چی دا غریب حق بنا خوری ہنن تا زوروری سیدہ چی دا الک زورورو پا دی بودھائی باندی خوچی دا زورور پا محکمہ کی ودری گنو بیا بسکی زکر کلا ابو مسعود رضی اللہ عنہ یوخ عبداللہ بن مسعود دے بل سوک دے ابو مسعود او دا غسر غلام و مریو دیوو اگوی دا شار ایک دم پا ما بانی آوازوی چی ابو مسعودا اوی ما شاتو که تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و لانو اوی ما تیوی ابو مسعودا سمرا چی تزورا وری پا دی مری باندی ودی وونو اللہ گوری دی نزید پا تزورا وردی دی خبری پا غبای دمرا سرو کو ای اللہ یو بس دیم ازاد دیو دا اللہ دا پارمی ازاد کڑے کتا دیرون زورا وری و دیر دا سر حرس دی او دا سوچ او دا خبر مخی تیاد ساتا او پا ذہن کی ساتا چی گورا اللہ ستان زور ورده را گیر بدی که او دیسی بدی را گیر کی چی بیا با ستا دا وطو لار نئی او پا شرمونو با او شرمی گی پا دنیا کم و پا آخرت کم و بیا چی پا دنیا کی کلا پا آخرت کی چی بیا کلا اللہ اولین و آخرین را جمع کی بیا خواق بلشان شرم دی زکی ابراہیم علیہ السلام بیو دعا اختلی رناشنا یو دعا با قد ده گوخته اللہ را نقل کرده وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ او اے اللہ ما مشرم و پا غورز چی پا دویم پیر بدا خلق را پاسی یا اللہ پا غورز میں مشرم و اگر دلوی شرم ده چی را طول مخلوق و لڑی و تو شرمی ده واقعا
عجیبو کیو حسن اشنا پا عجیبو کیو بلے واقعہ بکی دعوی پا صحیح بخاری و صحیح مسلم کی دا حدیث تی دا عائشة رضی اللہ عنہ ویچی ان ام سلمة و ام حبیبة رضی اللہ عنہما ام سلمة او ام حبیبہ دم حبشکی وکنہ نويدد وانو ذكرتا كنيسة رأيناها بالحبشة فيها تصاوير ديو گيرجي تذكيري پیغمبر صلى الله عليه وسلم توقل جي يا رسول الله منك بحبشة كيو گيرجي لدلو او پاقي كي دلي نيكانو خلقو دا تصويران و بوتان و مجسمي جوري شوي وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي إن أولئك إذا كان فيهم الرجل الصالح مات فمات بنوا على قبره مسجدا وی دغ زالیمانو که خدا کارشتی و گوده که دیگه وی دغ زالیمانو که خدا کارشتی چی کل بگی نیک سره مرشی یو داغه ده قبر نجومات جور کی بیا منگ توی تاسو ده خبر ده زن نوکره منگ ده زن نده کرده ده حدیث بسیعی بخاری سی مسلم کی ده وی پا دوی که چی نیک سره مرشی سی چلو کی پا قبر ولا جومات جور کی او یا پا جومات که ولا قبر جور کی یو شیده راشی زمانگا پا ملکی غٹ غٹی مدرسی او جمعتون تو خیم چی پایی که دا مولیان و قبرون ای او پایی که دا مفتیان و دا مشران و قبرون جی داوی نیکان خلق کندام و آورکن و صورو فیه تلک صور او بیبا بکی دغا تصویران جور کرو نو با وقتی تصویران دغو دا پلاس بانی جوڑول او دا مجسمی جوڑول دا بید نیکان و خلق و بوتان جوڑ کرو دا بوی پا شکل وی دیتا چی من گور زنگ پا عبادت کی تیریزی رازی فاولائک شرار الخلق عند الله یوم القیامة نو دا دا قیامت پا ورز بدترین مخلوق دے دا دو قیسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا اکڑے شوی عجائباتو کی نورو مخو پا دی باندی با اکتفاو کو پا دا ورز کی بلا پیخ دارا پیخ شوا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خیبر کیو او یو خاندان راگی چا گیتا ولکی گی الدوسیون الدوسی خاندان دا یو قبیلہ دا دا قبیلہ را لو پاوک یو صحابیو الطفیل ابن عمر الدوسی رضی اللہ عنہ دا دا قسم اتا اسلامخ کی بین کردیو چی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی راگلیو مکیتا او علت اسلام قبول کردیو خو بیا تلو پا خپل قوم پسی دعوتی شروع کرو نو پا دویم پیر بیا پا دیو روزو کرا گا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کم زی کیو خیبر کیو اقا دے دا واقعی منگا مکی دور کی بین کرو داغ طفیل ابن عمر الدوسی رضی اللہ عنہ دے نو دے لار اخپل قوم تے دعوت وچلو وچلو بیا را گے حجرتی کو مدینی تا او بدر او احود او خندق او داغ زاگانی بکی شیئے نو دے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس را گئے اوی دزان سرے اویا یا اتیا کورا دخپل خاندان روستی ہو اویا یا اتیا کورونا دی قوم اگر دزان سر روستو پاو کی یو ابو حریر رضی اللہ عنہ او گزری سوئے منو دا تعبیر بغلط نہیں چی طول نا قیمتی بگی دا روستو ابو حریر رضی اللہ انتا سی بار بار نموری اگر پا دی موقع باندی را گلی رہی یو پکی بل صحابیو عبداللہ ابن عزیح رضی اللہ عن دوی را یو حدیث کی دیسی مرازی امام احمد بن حنبل رحم اللہ را وڑے چکل ابو حریر رضی اللہ عن مدینی تر آگئے دخپل قوم سر نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خیبر کیو او ماتا اس تا پاولے کی دا خبر ذکر کردو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کل خیبر تا وطو نو پا مدینہ بندی سباع ابن عرفوطا اغیر مشر کردو چی تب منزونہ کی نو ابو حریر پخفل ہوئی ویزا مدینی تراور سید منو دا سہر دا منزر ٹیمو دا سہر دا منزر ٹیمو جو خلق بجومات کی ولادو علاوی جمعو ولادو آواشو منگو ورننو تا داول پیر دا مجین ابوی تا ورننو سی او بیدی سی ورننو تا رجی سم ورننو تا بیدا قزی که بو سیدو ویزی چه ورنن و تم نو دا سباع لگه و تلاوتی کهو کاف ها یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبده زکریا سهر منزی که ویزی شریک شم دی تلاوت زمان دزده ویورده وی پا
په دویم رکعت په اولنی رکعت کې دا صورت ختم کو پورا وي په دویم رکعت کې شروع کړو چې ویل للمطففین الذين اذا اکتالوا علی الناس یستوفوا چې کوم خلک ناب طول کې کمی کوي زیاتې کوي د هغوی لپاره طبعي ده وي دا صورت یې وي وي ما په دې منځ کې په خپل زړه کې وي چې ویل لفلان هغه پلانې خو تباه دی بیا ولې اذا اکتال اکتال بالوافي واذا کال کال بالناقص اپلانې د یو کس یادو چې لکه د پیژندو نو هغه چې به کله د چا دپاره ناب طول کوو نو کمی به یې کوو چې د ځان دپاره به یې کوو نو بیا به زیاتی کوو ما چې ځا خو تبا دی ځکه چې ریاحت کې خو دقه دي ګوره هغوی به دومره زر د قرآن نه فایده واغسته به دومره زر به یې پوه شو زموږ په کې عمرونه تیر شو کلونه تیر شو ګیرې به کې سپینې شوې ملاګانې به کې ټوټې شوې خو لا قل هو الله واحد نه دي پوه په کوم باندې چې ټول عمر مونځونه کړي وي وی کله چې مونږ مونږ ختم کو زودنا شيئا حتى اتينا خيبر نزان سرم باز تو خر واغست د لاري د پاره او لاړو چرته خيبر ته وقد افتتح النبي صلى الله عليه وسلم خيبر مونږ چې ورلوي پیغمبر صلى الله عليه وسلم خيبر فتح کړه فكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلمين فاشركونا في سهامهم پیغمبر صلى الله عليه وسلم مسلمانانو ته دا زمونږ رونه راغلي نو هغوی خپلو برخو کې مونږ هم شریک کړو نو مونږ له د مال غنیمت نه سره کړه روایت کې دې سیم راځي امام بخاری رحم الله راوړې وی مونږ ابو هريره رضی الله عنه وی مونږ چې کله مدینې ته روانو وی دا شعر په لارې وی چې یا لیلۃ من طولها وعنائها على انها من دارۃ الكفر نجت شوق د شپه دا وی دا شپن لنډي شوق کې واغه مدینې ته شوق کې پیغمبر ته شوق کې صحابه کرامو ته یار وی دا شپن لنډي نو شوق د شپه ده وی چې په دغه دوران کې زمانه یو مری و تختیرو د دې ابو هريره رضی الله عنه سره مریمو د دلیل به دې باندې چې سره سنه سمال مخ کې وو خو چې کله مدینې ته راغی نو بیا هغه چې ملاړ د دې سره دغه یو مری و غریب سره وی دا کوم ناشنا کیسه ده وی زه مدینې تر روانو مې دغه یو مریر سره و مې ځان سره روان کړو یا ګره نه بلار چې ته وتښتید وی رالم پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره کیناستم په خیبر کې ما سره بیعت کو وی بس مونږ خبرې کولې چې ګورم یو غلام راووت هغه مری راووت تله هو بیا راغی ابي زه خپل مالک له ورزم یا خپل سید او مشر له ورزم وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې یا ابا هريره اے ابو هريره هذا غلامك دست غلکته او دست خادم دی راغه ها وی مو توی چې هو حر لوجه الله یا رسول الله بس دی آزاد دی الله لپاره خوشاله یعنی پیغمبر سره ملاو شو هغه به نشنه خوشالي و وی یا رسول الله بس بدیم بیا ما آزاد کړي په وخت کې بل واقعه به خشي و په صحیح مسلم کې دا حدیث دی جابر بن عبد الله رضی الله عنه وی چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم هجرت کو مدینې ته او طفیل بن عمرو بیا لته لاړ طفیل بن عمرو قسمه ته واستبیان کړه نو دا سره یو کس دی طفیل سره چې کوم کسان راغلي وو په هغو کې یو کس د دوی د قوم چې هغه بیمار شو مدینې ته رالو نو اکثر چې سړی نیوې علاقې ته لاړ شي نو څه شي بیمار شي نو هغه هم ډېر سخت بیمار شو ډېر سخت تکلیف یې د برداشت نه و نو قینچی راواغسته فقطع بها براجمه نو د دې ګوتو د بندونه یې پې پرې کړو فشخبت یداه حتی مات یو بدي لاسنې وینې روانې شو روانې شو بهیې مړه شو وی طفیل بن عمر بیا دا سړی په خوب کې ولیدو دا چې مړ شو ویلیدو په ډېر ښایسته لباس کې او په ډېر ښایسته شکل کې ولیدو او د لاسې پټ کړی او څه کپړې دې تاو کړې وه وی طفیل ورته وی چې ما صنع بک ربک الله در سره څنګه معامله وکړه وی راته وی چې غفر لی لهجرتی الی نبیه صلی الله علیه وسلم وی الله درته وی چې ته ما بخلې پیغمبر خواته ورغلی وی ته وی ما وتوی چې مالی اراک مغطیا یدیک دا لاسته ورې پټ کړی لاسونه دې پټ کړي دا ښکاره کن وی الله راته وی چې لن نصلح منک ما افسدت چې کوم شی دې بخپل وران کړی زنه غدر نه جوړو
تا بخفلو رنگ کری دی دگا بیا مونگ نجوڑو یا تیری کڑے نور بخل شوی ما بیا توفیل راگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیدا قصہ بین کرد وصی مسلم کی دا حدیث تی وی رسول اللہ سرائی مولیو لا سنی دا حالو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہم ولی یدیه فغفر یالا دا لا سنی ولی مبخ یالا مبخ پا دی حدیث کی وصول مسئلی دی واقعی کی یودا دا دلیل لے زمان دا اہل سنت حقیقی اہل سنت و دا اہل حدیث و دا سلفیان دا پارا چی پا گناہ کبیر اس رسول کافر کی گی نا زان دیسی زخمی کول و یو سڑے زان مر کی خودکشیو کی نو غٹ گناہ اکڑا خود دوم رد چی کافر کافر ندے دا سڑے کافر شیخ ہونے دا بدے بانے ہم پا دی کے رد دے پا غدویم فریق بانیم لکالتا بعض داوی چی پا گناہ کبیر اس رسول لکتا خواری جو مذہب سدے پا گناہ کبیر اس رسول سڑے سشو کافر شو بل طرف ته مرجئه دی وی گناه د سره نقصان نور کی په دې حدیث کې په غوی مرد دی گناه نقصان ورکو سره نقصان ورکو الله سنه تشهد سبحان الله ډیر نشنه حدیث عقیدتی بیان شو په دوانو فریقین باندې رد شو خو دلته یو سړی سوال کولای شي او دا به چې ډیر د اوچت عقل خاوني چې مونږ دا سوال کی یو حدیث کې درځي په صحیح بخاری کې دا حدیث دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی پوخانو خلکو کی او سڑے ہو اگر زخمی شے ہو نو چاڑے رو آگستا نور برداشت نہیں چکر بے دخپل اللہ سے پریکو وی لوی نے نو درے دا مر شو دا سڑے وی اللہ وی چی بادرنی عبدی نفس بی نفسی ہی حرمتو علیہ الجنہ زمان دی بندت تا دی کڑی دا زمان را مخی شوی دے ما پیلا مرگ نو را وست دا مرگ را وستو بس ما پی جنت حرام کڑے او دی سڑی پا دی کار کی سفر رکھتی چی دا اللہ بخلے دا دا دینے دا بخلے کی دیش بارک اللہ فیک دو جواب دیر قیمتی چی دا دو وجی امام ابن کثیر رحم اللہ پا وجو کی ذکر کری یو دا وجہ وی اغا حجرت کرده و نیکیانی دیری زیادی وی کل دا انسان نیکیانی دیری زور وری شی یا گناہ سی شی ماب شی دا سڑے دا چی جہنم تلار دا دا نیکیانو کی دمر زور نو چی دا سڑے بخلے شی یو دا جواب شی دا مشہور جواب تھی دویم دیر کل جواب اغا تاو کسو یو جواب دا کرده دا علماء دم دیر خکول جواب ده وی دی سڑی دا خپل گوتی پا دینیت ندی پری کردی چیز زن مرکو ما او دی بل دا خپل لاس پا دینیت پری کردی چیز زن مرکو ما دریم جوابی بل والا وی آغا سڑی تا پتو چی دا کار حرام ده او دا تا پتنو چی دا حرام ده دم بز علماء جواب کرده خکول جواب دے بازو دا جواب کردے وی آغا آغا پوخانو کی چوکم چی جہنم تلار آغا دا کارو کو وقیدے داو چی دا جائز دی او دا پا دینیت نو کردی جرا جائز دی گناہ تا چی جائز ہوئے و حلال وطوئی دی سرک سڑے کفر توزی خیلم دے کنے دے دا مشہور جوابون دی دی حدیث مبارکی او خبر واضح ہے دا بعض علماء دا ذکر کری دا پارا پیغمبر دعاگانی گختلی ری دا پارا اغسر خود دعاگانی نوی الگرز مشہور جواب دادی چی دا حجرت کرده و دا پیغمبر بمرگرتی آئی کیو نیکیانی دیری وی داگی دا سلح او بخو دویم جواب سشو چی اراده دا قتل نو دریم جواب دادی چی دا تا دا پتنو چی دا کار حرام دی سلورم دا چی دا دا پا دینیت ندی کرده چی دا کار سده جایز دی ورسی دی بگنه یو بل واقعہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مدینی تھے نہیں راگلے خیبر کی دے گوئے دا ٹھول حدیثی ہلتے راگلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وعدو کو دا صفیہ بنت حویی رضی اللہ عنہ سرا امہ کی ذکر شیئے وچی صفیہ سنگا قیدیانو کی راوستے شو دا حسن قموس نا حسن قموس کی جکل زنانم قیدیانی شوی یو بگی سوکوا یو بگی صفیہ وا
او دا خزو دا كنانا ابن الربيع ابن بالحقيق دا مشرانو دا يهودو ومشرانو كيو دا كس دا دا خزو چا خاوني مر کرده شهو پسو وجه غلائي کرده و مالي پت کرده و او پلار دا دي حوية ابن اختب او مشهور يهودو او پخا مردار کرده شهو او رور دا دي اغم مردار کرده شهو کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې دا قیدیان راجم کوي ټول نو دحیا ابن خلیفہ الکلبی رضی اللہ عنہ راغه وی رسول اللہ پدی جنکو کې او جنی مال راکا په کوم جنکو کې لکه چې قیدیان دي یو تی مال راک دا به وینځي وی ډیر کسان ته پوښتنه کوي دا وینځي څه ته وینځي دی ته وی او بعض ماشاءالله کورنی مفتیان پا وینز او پا خادیمه که فرق نکوی در خدامی چی که میری دم وینزی دی نه وینز خود آقا سری سرعی فرسی بل ورکی کورواله و سرکولیشی چی بیزن لموزود آقا خود صرف اسی فرق میتبین کو او خدامه و خادیمه خود تاثر سو وقت پورستا خیزمت بکی او تا سر اتفاق کردی زبا دوم را پیسی در کومه در جوده ده و در جوده ده نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اذهب فخذ جاریہ لارشی یعنی بگی یو بوزنے یا غیر صفیہ بوتلا پدی کی اوکس را گیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسیو یا نبی اللہ اید اللہ پیغمبر اعطیت دحیت صفیہ اصفیہ ویتا دا غیر ورکر دحیہ لا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبرو منو چی سوکی بولے سوکی من بنت حویین یا رسول اللہ غیر حویی لردہ سيدة قريظة والنضير دبنو قريظة ودبنو نزير د سردار لورتا دحية لوركلا لا تصلح إلا لك يا رسول الله استاذ برا برا برد تاسر لك لدي غد شري لوردا نو دا تاسر برا برد پیغمبر صلى الله عليه وسلم دحية توازوك راغي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بزار الشمد دوی دي ايمانونونا يا رسول الله قربان يخذ جارية من السبي غيرها بلا بوزة أقول يا رسول الله سنتا سواي دابونو كولا وجي خبر بك ولي چي سنگا ولي دا حديثي دي وزمانة دا غدا وپلانة دا لك زنن سما دا خبرنا نا ما پیغمبر صلى الله عليه وسلم دعوة وركو جاقي اسلامم قبولكو او بي ازاد کرو بي وزروا دوكو او د دې وچت انسان د دې ودونو د طریقه تاسو به ته حیران شئ مهر ولدا کې خود ما ته زاده کړی د دې مهر شو اسان مهر ولدا کې کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم انس ابن مالک وی را واپسې کې راتون سد الصحابه لقیت را ورسید سد الصحابه د خیبر ته نږدې ولا کو په واپسې کې ډیر سفر لدوی نو کړي د خیبر نه لګره وو ته جدیز تر ورسید نو پا دی بانی دا حیزه بیماری و جو اغاق بنده شوا بیماری ختم شوا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ام سلیم تاوازو کو ام سلیم را لاوی یا رسول اللہ سخیزمتو کو وی دا تیارا کئی وادتا ناوی تی جوڑا کئی ایدی حدیث ندارا ہوا تا چی کلا جنی وادا کی دا غی ناوی کول دا غی سنگارا ول دا حدیث نسابیت تی چی دا خاون وزره زړه ولیکی او خاول نم پکار ده چې کله د ښځې سره ملاقات کوي نو چې ځان برابر را برابر کی صفا سوترا ځان برابر یعنی په مخ یو ویښته پرې نه دي بس په دغه سحر لړ شي چاپ ته الټه بلیټ بي ووایي څه چلې واده دی یا هغه رنګونه ورکړي چې هغه حرام دي یا در روز و اخت برابر کی چی اگه حرام دی یا نور نروا کرن در مطلب نه برابر کی زن مطلب سپارا سپا کی او در گیر بندی تیل ولگی جی چمک وی دیتا وی زن برابر و زن برابر و دیتا وی جی لگنن سمده لکان زن برو لندی تنگی جامی وی چی او در خز و پشن زن سنبال کی بس بکی پودر روم ولگی نلتا مطلب داره زمان دا خبری چی زن برابر را برابر کی زن سفارا سفا کی خکولی جوڑا واچه او بیدی زنانه پسی ورشی نوی انس ابن مالک وی وی ام سلیم دلی بیا دا صفیه تیار کرد و اهدتها لنبی صلی اللہ علیہ وسلم من اللیل
او د شپې یوبس پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی رسول الله تیار ده فاصبح عروسا بها بس سحر په دې سي حال کې راغی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه سره ملاوي شو دا نشنه وادي یو بل راکی وشو ودونه دې سي چلیز دکه ها بل راکی مو دکی او دغه زما استاد کته وینو دغه د دلته بګی ځوانانو تور ویخته سپین شو لواده تیار نه او چې کله سنت مطابق واده کې بس دغه لاره کې واده وشو خبره ختم شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه وخت کې د صفیه په دې مخ کې شینواله ولید چې لکه چا چې گزار ورکړی مخ شین شي کنه ویا صفیه تو ما هذه الخضره صفیه دا شنواله دی بمخ کی سنگ لغیوی کان رأسی فی حجر ابن ابی الحقیق یا رسول اللہ وی دا حدیث قصه و چیزی و پیر دا ابن ابی الحقیق پا غیگی کمی سر یا خودم دی دیگر زور خواهونی آده وی دا غیب پا غیگی کمی سر یا خوده و دا شیو ما خوب و لورغی فرائیتو که انا قمرن وقع فی حجرین و بده خوب کی موریدو چیز پا میرا کزش و زمان دی غیگی که ناستا وی ما و توی چی خوب را پاسره وی ما و توی چی ناشنا خوب میورید وی سلی دی وی ما جی سپومی میورید در حال دوام بوده که نسته وی آقا چی در لسته و کزما در مخیبوا وی ما و توی چی ولی ما خود در خوب بین و در بخبلم نه خبر خواهد دیر و خیارو یهود نری دیر پو و خلق تی زکر ما توسط بر بین کرد چی یهود و سر علم شتی خو عمل نشتی علم و سر شتی او توی ولی دیو عالم وی تمنین ملک یثرب دی مدینی دی بچه تا دی زرش شوی دی کسی سپومی دا غیو دن دوم رتی دا ظالمان خبرو ها ستا کسی وی دغه مراد او صفیه رضی اللہ عنہ سوی وی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من ابغض الناس الیہ زمان سخ بدی شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولی قتل زوجی و ابی و اخی زما پلارم دواجله زما رورم دواجله زما خاولم دواجله بیچ کله وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره زما وادوش وی فما زال يعتذر يعتذر بما خبل وزرنا بين ول وی ما تبي وجه ان اباك الب علي العرب وفعل وفعل وی ما تبي وجه استبلر غرطول عرب ما بشر جمع کړي په ما عمل کړي استخون مال ده دوکر کړي ستا رور مال ده دو کی را کردی وی پا مخه برا تدا خبری کولی پا مخه بای کولی حتی ذهب ذالک من نفسی یا قصه طول ده ما ده زلن نبوتا دیزین دم صاحبی ده چه خیز سر بنرمی که باز وی خز سوک ده چی ما نتا پوسو کی تا ده پیغمبر ده خوچت نه ده اس پیغمبر تا وی تا زما خوان وجله او تا زما پلار وجله او تا زما رور وجله ناغو تا دوله چی تا سوکی چی زما نتا پوسو نه که از سوکیه ما نه نه وی هغه بیا ما ته لګیاو ګوره وی ستا پلار دا کړي وو دا کړي وو ستا رور دا کړي وو ستا خاوند دا مناسب دي دا مناسب دي پوه کولی به یې ورورو نو بیا زما د زړه دغه خبره ووته هسې واده چې وشي بیا په ای کې ولیمه یي که نه یي که نه ولیمه ولیمه مه واوره دې ولیمه څنګه دې واده کې انس بن مالک رضی الله عنه وی وی سحر بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله ده دغه سره ملاو شو صفیه سره راغی نو بیا اعلانکم من کان عنده شیء فلیجی به که چا سره څه شی جوړی وړی د خوراک وبست نطعا د شرمنې دیسې او دسترخانو هغې خور کو فجعل الرجل یجیء بالتمر وجعل الرجل یجیء بالسمن والرجل یجیء بالاقط وی چا کجور روڑا چا غوڑی روڑو چا کوچ روڑو چا وچی دوڑی روڑی فحاسو حیسا سمت بده وی اغار سه گڑ وڈ کرو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چا کجور دا کوچ دا غوڑی دا دوڑی طول سکی گڑ وڈی که طول دیو بل سرے مکس کئی اللہ اکبر بیسوی انس بن مالک فكانت وليمة رسول الله صلى الله عليه وسلم يدادا غوادو وليموا دا
دمر وچیت انسان او دادا غوالی مالا کماو تا چرت دا خپل جون مختصر کو کنن و زمان هر سب آسان ش ولی ما خط پشو بس اوه دیس ولی ما ملگرو تیوی کچا سر سیوی رو بلی زمان خود را علتا سوی نی دا اشرف المخلوقات تی دا زمکی پا دیمخ ملگرو یو شای بل شای رو بلی موشو خبر خط موشو نا چاس سوی و نا چاس سوی و نوی و خبر خط موشو نزمان گا ولی می اخو ولی می ندی اخو پورا د کلونو اغا زور ویسته دی نور ولیمه نه ولیمه دی تو دی که با دوم را دیگونه بانده که پلانی تا با وقتا با خط لیگه وقتا با تیلیپون که پا اغا بسی بورزی و که اغا را نگه او که تی دیگوخه که نخو دا خپشو اغا تی دیگوخه که نخو دا اغا پلانی خپ لاله اغا پلانی مل لاله اغا پلانی نار لاله دا کسی دی او دیزی که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولیمه اکڑا او بی بیانی پکی نیشتی بی بیانی کم زکیری او مدینه کی دی دیر پلوانی پکی نیشتی اکم زکیری مدینه کی لونه پکی نیشتی اکم زکیری مدینه کی جون مختصر که او ساده کئی ساده کئی ساده تا استماویلو کنده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نوسیو یا نوسیو او پا اغا بانی ده زنکدن سخت را غلی و الوری و یا رسول الله راشه اغا بسی کس را ولی گوی ورتو وجه سبر دی کهی بس لسنی و دمر مختصر او اچی دا چا بانجی زنکدن ده نوسه ری که من چرت مو تا جون دیسی مختصر که ارس باسان شی و مو تا گرانه کرد ادا مو تا مختصر کولی شو پا دی طریقه بندی چی دا چا روری یا زوی نو اغا دی هم دیر کسی نکی او دا چای چی لور دا دا چا خور دا غب هم دیر کسی نکی نو دوانو طرف نبکار آسان شی او کچرت آری او برید تاوی را تاوی پختو تا با دیزی کرای دا شی نو بیدی دی پوشی و دا پختو دی پوشی و بپرید چی عمر دا کشن گرزی کلوی قرزمی اکڑا دا لور دا واده دا پارا و کلوی قرزمی اکڑا زوی دا واده دا پارا و ازوان شیر سعودی عرب که ناس تشپک کاله مزدوری و کلات کاله مزدوری و که لگه واده نکه ننجی لگه نور پخپو و دریگه ما زگه چلت دا کور وڑلت دا کور گرز به زلیلا چی کنه ده پیغمبر ده طریقه اینه لری و که ده پیغمبر پا طریقه بانده ما عملو که نهار سسی دی اسان چی پا وقت که او بلا قیسه به دوش و انس بن مالک رضی اللہ در طول خبر یا بیانی زگه چی اغسه ده خادم ده او که تاوست یادی نو ما تاوست دی غزا پا دی اوله که دا خبر کرده چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرده و مال یو خاص غلام و گوری یو خاص خادم و گوری این اوله دی را وستو بیا اق خادم کم چی مدینه که و ما اق خادم دل تم دی نو دی ترا قیسی طوری خم معلومی دی نو دی وی کل چی بیا منگ روان شو فلما ارادت ان ترکب سورلی تا خطاب و سورلی سوریده ادنا رسول الله صلی الله علیه وسلم فخذه منها لترکب علیها پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خپل زنگون دی سمات کو دا خپل ایمان تکڑا دا زنگونی ودرو چی پا دی باری دا صفیخ پا کی دو دی سورلی تاو خیچی دا محبت نزارا او دا خزی خون پا منز کی اگر تعلقات چی سمرو چت انسان تی او دی زنگون ما تی پا دیر پر جرا خز پی خپا کی دی سورلی تو خیجی فا اجلت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داگی پزلکیم دا خبر دی رغتا شو چی اوز دا پیغمبر پا دی اوچت بدن بانی او پا دی عظیم بدن بانی ویسن خپا اکدما ناغی دا خپل زنگون دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زنگون کی خود دا براو خطا ای بی خپا کی نخود دا زگی چی دا نمناسب آگی تخکاری دا چی دوم رو چیت انسان تا او گورا او زب اوز دا پا زنگون بانی خپا اکدما نو دا دی واقعی نیو دا خبر رو تا چی دا خزی و دا خوان پا منز کی با رشته دا سی رشته دا محبتی دا مین محبت رشته کله دی بازو تا چی دیسی خبری و که چی دا خزی و خوان پا منز کی دا مشاران اکسر و دا طولوی دا پیلمونو خبری دی مین محبت دا سر پیلمونو خونه مین محبت دا خو فطرت تیر انسان
او شریعت هم ویلی چې خزه خوان به یو بل سره محبت جون تیری نو اس کې زمو په ملکی دی خزه تخپدې چې کې خو دې چې د بروخي جګاړي ته او به مور پلار ولی دی ریبه هر سلاړو څه شو ختم شو چې ټول قام کې بے غیرت دی او ټول قام کې صرف کور کې نه ټول قام کې دا بے غیرت دی ویلې لکه د خزه تخپ کې خو دې چې د بروخي چې د پیغمبر رسول کو چت نشي دا غیرت خو لري ګوره که دا الک په فیسبوک کې د پردو جنکو سره رابطې کوي که د زیناګانې کوي که دی د الکانو پسې ګرځي که دی هر څه کوي خو څوک ورته بېغیرته نه وایي خو که چېرته د خپلې ښځې سره محبت کوو نو بیا بېغیرته دی که حلالې ښځې نه مزې اخېستې او د ښځې د حلال خاوند نه الک نه مزې اخېستې بیا بېغیرته دی که په حرامو پسې ګرځي څوک ورته بېغیرته نه وایي دا څه ناشنه تله دې پښتنو لګولې ده او ټوله ګډه وړه تله ده خیر دی که خلک هر څه وي خو ته به د ښځې سره د محبت رشته ساتي ښځې سره به څه رشته ساتي محبت وروسته به خبره وکړي دقه موږ ووي که نه چې کله مشرانو ته دا خبر وکړي هغه وایي دا د انګریزانو د فلمونو نه زده کړی شوې خبرې دي او بعض د انګریزانو صفت کوي چې هغوی وګوره ښځو دومره عزت کوي نو څنګه چې دی ورور ووایي چې وګوره 1400 کاله مخکې موږ ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا عزت خوولی او زموږ په دې شریعت کې چې د زنانو څومره قدر او احترام شوی دومره بل یو مذهب کې نشته امام حاکم رحمه الله یو واقعه راوړي د ابو هریره رضی الله عنه بیان کړې ده وی کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شپې ننوتو په صفیه پسې بس ملګري ټول لاړو ملګري ټول لاړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ناوي جنۍ سره ملاوېدو بات ابو ایوب رضی الله عنه علی باب النبی صلی الله علیه وسلم ابو ایوب ټول شپه د دروازې سره تیر کړه الا نړ د ایمان د صحابه کرامو وی سار چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم راووتو ګوره ابو ایوب ولاړ دی ټوله شپه نه دی ویده شی الله اکبر وی تکبیر وی او ابو ایوب سره وی دا توره موه ابو ایوب تلته سکی وی یا رسول الله کانت جاریه حدیثه عهد بعرس وكنت قتلت أباها وأخاها وزوجها فلم آمنها عليك يا رسول الله وعد تازة تازة شوية ده دقى پرونس تازة وعدو شو أو ده دي جني پلاروم تا وجل ده رور ده ولم وجل ده خاون ده ولم وجل ده نظام أزلن و مطمئن و مائد دي سنة چه تسوكي دوم رمائن و پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده سوچو ده سر وفضحك النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم بخنداشو الله يتوبهينا دعای دا غیر پر و گفته دا دا وعده قیسه و بیچه کل صفیه رضی الله عنها مدینه ترال نو دا غیب دی گوگونو که دا سرو والیوی نو بیا سسره تقسیم کرو فاطمه لی ورکلو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لور لی و سید نور بی بیان لی ورکلو او صفیه رضی الله عنها غوچه تا زنانه ده چې عائشه رضی الله عنها وی د دې د لاسه موږ ډېرې په غیرت کې راتلو زنانو کې دا غیرت څه دی دا فطري طریقه ده بس کسان وایي زه واده کوم دوه درې څلور خو داسې یو لار راته وښایي چې دوی د یو بل سره تاو پیش نه کوي او چې دوی یو بل سره د خویندو ژوند تېری نو بیا ورته ووایه انتظار د هورو کوه په جنت کې ځکه چې داسې ښځې کېدی نه شي چې هغه دې د یو سړي ښځې او هغوی یو بل سره د غیرت ته معامله نه کوي یو بل ته به خبره هم کوي غوسه کېږي به هم خو خیر هغه دی چې د ټولو سره ژوند تېروي نو یو نیم ګرم وي دویم واده وکړي درېمو کې بیا بیټک کې بار پروت وي ګوره دا هغه سړی دی چې دله طریقه نه ورځي د مشاکلو د حل کولو او خیر سړی هغه دی دا د ښځې فطرت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ښځه د ګسې پوښتۍ نه پیدا ده کوګوالی پکې شتي که ته سیده کې نو ماته به شي مطلب دا شو چې ته به د دې ښځې سره ژوند تېرې سره د کوګوالي د هغې د کوګوالی برته داسې کې چې پټ به یې کې
کل نہ کل گورے دا خز دی سے خوی را پری دی گنا چی سلی دا دماغ ہوتی سے سم پڑکاو کی چی دی سر سو کم خدا خو والتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کسی دکھے ماتی تو بیا گزارے کی نو دا بزنانو کیو فطرت تے چی دوی دا بنی دیو بل سر جگڑم کی او بل تخبری موری او خیار سڑے آگرے او خیار چی دے دا دوی سر دا دوی پا منس کی جون تے رہی دی سے بس زو تو مکتولو بیٹک کنو تروزی و مسئلہ ختم ختم دا او بیٹک تس داغی نبا اخوال ارشو دا ملگیری بکور کی بپراتی او زان لو بل کورونی سبائی کی بپراتی خودتا خودست تو روانوالا خزی غریبانه این دی روستی کوٹی تا دی وردن نکلو تولی دی یو بزر بجنگ لیو تا دی وواتی پا کار خدا و جیتا دوی دی مشاکلو سا حل لو بسی او بید آگوی سر دوی پا دی مشاکلو که دن نسو که جون تیر که در او خیر سڑی کار دی او دام نده چیو سڑو جی زو او دسی خرش پرشو با خزی اونا دام طریقه نده ما با توست قیسه بین کره و دری صفیه خدا خبر برانه بودشی ادا بزر روان درست پریدم انشاءالله دی زنه بر روان در شروع کو چی دی زنانو غیرت دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی بیبیانو او دی حال او بیسی شیو او دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیبیانو دی تسویلو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگر مشکل سنگ حل کرو دا بر روان درس کی تاسو آو رہی او بیو بر روان درس کی تاسو طریقه مو خیم دا مشاکلو دا حل کولو او چی سلی دو دری سلور و دونه کری او دی تنگی نو طریقه بوت دو خو انشاءاللہ چی جون بے پا خوشحالی سر تیریگی اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پوو کی پا قرآن و حدیث بندی او اللہ سبحانه وتعالی دی منگا توفیق را گی قرآن و حدیث بندی دا عمل کولو او اللہ سبحانه وتعالی دی دی اوچت انسان پا نقش قدم منگ روان کی هذا والله اعلم وصل الله وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.